پاکستان هم د طالبانو ډیپلوماټان وشړل. د پاکستان په سفارت د بریښنا پرچاوی ګرانه تمام شو. طالبانو ولی په کابل کې د پاکستان په سفارت بریښنا قطع کړې وه، علت یې څه و؟ او تازه پاکستانیانو کوم غبرګون ښودلی ویډیو کې وګورئ، او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. پاکستان په کابل کې د خپل سفارت د بریښنا د پرچاوی په غچ کې افغانانو ته ویزې درولې. تان داسې راپورونه ترلاسه کړي چې د افغانستان د طالبانو حکومت په کابل کې د پاکستان د سفارت بریښنا د 8 ساعتونو لپاره په دې خاطر پرې کړې وه چې دغه سفارت د بریښنا محصول نه و ورکړی. د افغانستان د بریښنا شرکت دا اقدام د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له غبرګون سره مخامخ شو، او د درو اونیو لپاره افغانانو ته د ویزو ورکړه درولې ده. له بلې خوا یوې باوري سرچینې تان ته وویل چې د اسلام آباد په جیشپک کې هغه کس چې له تیرو لسو کلونو راهیسې خپل کور د افغانستان سفارت ته په کرایه ورکړی و، او اوس د طالبانو د حکومت سفارت بلل کېده، د افغانستان ډیپلوماټان او سفارت له دې ودانۍ څخه ایستلي، او اوس سفارت په FO ناظم الدین سړک ته انتقال شوی دی. سرچینې تان ته هم دا راز وویل د کور خاوند چې له یوه لویدیځ هیواده راغلی او په سفارت کې یې د پخوانیو باسلیقه ډیپلوماټانو په ځای ګډوډ کسان لیدلي، په قهر شوی او ویلي دي چې نور نه غواړي له کور څخه یې مدرسه جوړه شي، نو د ده کور باید سمدستي تخلیه شي. سرچینه وایي چې په دې کار کې غالبا د پاکستان حکومت هم لاس درلود، او ممکن په کابل کې د پاکستان پر سفارت د بریښنا د بندولو یو ډول ځواب و. سرچینه وایي چې دا کار له دې سره سره شوی چې د افغانستان بریښنا شرکت د پاکستان د سفارت بریښنا بیرته فعاله کړې ده. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کړاو په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.